خپل وجود لکه خیمه رانه راتاو دی. خپل وجود لکه خیمه رانه راتاو دی، عناصر لکه سکروټي دي بلیږي، ټول حواس مې کنګل شوي، یخ وهلي زندګي ته ګورم ورو ورو راویلیږي. نه مې وروسته او نه وړاندې څه لیدلي موسمونه مې پیلیږي له خزانه، لیونتوب مې د پښو ګوتو ته راغی، یوه ویره مې رګونو کې روانه. یو ګام لري مې له ذهنه بیابان دی، یو ګام لري یوه بله دنیا وینم، یو ګام لري عناصر بې معنا کېږي، یو ګام لري به نو خپله سزا وینم. یو ګام وروسته چې اوس ګورم خپل ځان ته، ځان مې خوږ شي او ټول مات زرې زرې یم، د رڼا په قدمونو باندې راغلم چې د لمر تر وړانګو زیات زرې زرې یم. په حواسو کې مې خور یو بغاوت دی، او پښې مې هلته ځي چې چیرته غم وي، د صحرا شګو ته ورته دي دوړېږي، اندامونه مې تل ځکه زیات کم وي. نه شبهات لرم په زړه کې، نه یقین شته، هغه ساعت چې پرې ژوندی وم زما نه وه، هر څه بند د حادثو په دایرو کې، زندګي له یوه خوبه سوا نه وه. محبت و، دلداري و، قرباني و، یو څو ورځې مفاهیم راته نږدې و، هغه ورځې چې له ځانه راته بل څوک له جنت څخه جهیم راته نږدې و. اسکروټو په رڼا کې ځان صحیح کړم، د لاسو ګوتې مې ټولې راته ښکاري، نه له ځانه راته مشرې دي نه کشرې، حادثې خپلې همزولې راته ښکاري، حادثې خپلې همزولې راته ښکاري.